السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اندرونو نن موږ او تاسې د خپل وطن، د خپل خاورې، د خپل قام، ملت، د خپل کورنیو حال ګورو چې په نړۍ کې خلک سره کم ژوند کوي او موږ او تاسې سره کم ژوند کوو. او علت یې دا دی چې موږ او تاسې بېګاړه یو، یووالی نه لرو. هر کله چې په هر کور کې اختلاف وي، یو د یو چا او بل د بل چا معنی، هغه کورنۍ به هیڅ وخت آباده نه شي. په هغې کور کې به لانجې وي، زوی به د یو په کومندېزي او لور به د بلې په کومندېزي او ننګور به د بلې په کومندېزي او بل زوی به د بلې په کومندېزي. دا ځکه چې خپل مرام، خپل مقصد نه لري او آبادی خپل کور نه دی. بیا د دې کور نه د فساد مرکز جوړیږي. یو خو به په خپل کور کې جنګونه وي او بل به د نورو مقصدونو لپاره یو مرکز ګرځي چې هر دښمن راځي یو کس پتنې په لاس کې نیسي او هغه به په دې کور کې بیا ډېر په اسانۍ سره د دې کور کورنۍ به په ورانوي او وژني به او بې اتفاقیانې به راولي او دوی به ورته کرارې ناست وي ډېر په لږه بیه باندې. هغه کور به هر وخت وران وي. د هغې کور مشران به په خپله در په در وي، خاورې په سر به وي او کشران به یو بل وژني. ان تر دې به ورسېږي چې د اسلام په نوم او څوک به وایي چې دا د دې فرقې دی او بل به وایي دا د دې فرقې دی او وژنې به کوي. عزیزانو، همدغه کار په موږ او تاسې باندې 50 کاله شوی دی چې نن په موږ کې که هر څومره ځان راټولو نه راټولېږو، ولې چې داسې خلک یې راکې روزلي دي، زمونږ بچي روزلي دي، زمونږ ورونه یې روزلي دي چې هغوی یو په بل باندې وژني او دومره پاخه شوي دي چې اوس د هغوی کومندې ته هیڅ اړتیا نه لري. په خپله دوی فتوې ورکوي چې دی کافر دی او دی په غلطه دی او چې کوم دی وژل کېږي او کور هم ورانوي او خپله کورنۍ د منځه وړي او ویاړ ورباندې کوي. نو عزیزانو، نن موږ او تاسې په خپله خاوره باندې ګورو چې نه زموږ او ستاسې عالم، نه زموږ او ستاسې مولا، نه ملک، نه مشر، نه کشر، نه خور، نه رور او نه دیره، نه کور، نه جومات، نه بازار یو ځای په حفاظت کې نه دی، په امن کې نه دی. د خلکو د شر او د فساد مرکزونه، د خلکو د فحشهخانې او د شرابخانې مرکزونه په امن کې دي او زمونږ او ستاسو جومات هم کافر دی، زمونږ او ستاسو مولا هم کافر دی، زمونږ او ستاسو مشر هم کافر دی، زمونږ او ستاسو کشر هم کافر دی او کافر خواص هم کافر دی. ان تر دې چې زمونږ او ستاسو خاوره کافره ده. دا چا وکړل؟ دا موږ په خپله وکړل. عزیزانو، که لاس سره یو نه کیو، که زمونږ او ستاسو مولا او ډم شرابي او کبابي ټول سره یو نه شو، د بد نه به بدتر شو. راځئ چې یو بل وزغمو، راځئ چې یو بل ته لاس ورکو او د دشمن په مقابل کې یو شو. په یووالي کې زمونږ او ستاسې ژوند دی، په یووالي کې زمونږ او ستاسې د دنیا او د آخرت بریاوې خوندي دي. او عزیزانو، که موږ او تاسې همداسې یو بل په خپله وژنو، نو موږ خو لاړو په دغسې ببولالو کې، خو د راتلونکی نسل زمونږ او ستاسې چې دی دا به موږ او تاسې ته بد وایي. لکه موږ چې نن دا کوم کسان چې پوهېږي خپلو مشرانو ته وایي چې ډېرې ناغېړیانې هم کړي دي
او خدای پاک د تاسو ته بخښنه وکړي نو نور به څه درته وایو نو بیا به دغسې موږ او تاسو ته وایي چې خدای پاک مو در په در که او خاورې په سر شي او خدای پاک مو ومه بخښه چې تاسو دغسې سترګې مړې کړې وي او خپلو منځونو کې زمریان وئ او دشمنانو ته ګیدړان وئ الله مو ژوندي لره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته